دا زلمی دا پارا زلمی دے زمون زان دے زلمی دے زمون زان دے او پا ما بانده خم گران دے و زما دغ زلمی خان دے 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 او دا پختانو شملے و چه تکڑی زما دغ خلو مرمان دے چه پختانو شملے و چه تکڑی زما دغ خلو مرمان دے زما زان دے او ارپسی زما جهان دے زما دغ زلمی خان دے زما دغ زلمی خان دے انو دا خو ما د زلمی په باره کې وی او تاسو ته به یو شعر بلم دا لیکم وی چرته چې نو تلی ما ته دی ولې نه وی چرته چې نو تلی ما ته دی ولې نه وی او په انتظار د تنو زنو خو ناسو ما ته دی ولې نه وی خیال کوه چې خیر دی ما ته پکې وای نو خیال کوه چې خیر دی ما ته پکې نو وای نو دغه شانته می جانان چې نو هم کله دوزی دغه شانته می جانان چې نو هم کله دوزی ام خیر دی بیتا پوسا جنو ماتا پکو وائنو ام خیر دی ماتا پکو وائنو